Assalamu alaikum friends, I am Sajjad Cosmetics. Nanani video da Colgate charcoal. See da de mung ta sa safai di da de rate sa de awda sun na gram de. Ek number khabar khoda ra kana je da de 100 gram. Da de rate te nan sabha takriban da 250 na wala 280 pore da ta sa easy mila vide shi. Ha, de ke dan na charcoal li natural mint oil li paki aw extra white exports li paki. Matlab چې دا تاسو استعمالوي کنه تاسو غاښونه د غاړې نه دا به صفا کوي مطلب غاښونه نه جړواله ختمي یو خبره دویمه خبره دا ده کنه چې تاسو په خوله کې څه قسمه بکتریا وي خرابه تاسو معده ته نقصان ورکوي هغه ختمي دریمه خبره پکې دا ده کنه چې تاسو د خپل دا چې تاسو استعمالوي کنه تاسو د خپل نه به یې خوشبو زی یې بدبو به نه زی د غاښونو د وجه نه چې کوم بدبو زی کنه اوبه نه زی د دې د وجه نه د دې موږ انباکسینګ کوو نه د دې انباکسینګ تاسو کتلی شئ دا د یوټیوب دی او بل د دې دون نه زبردست خوشبو ده کنه چې استعمالوي تاسو به چې موږ بار بار استعمالولې په دې باندې دا لاین نه دا گرین لاین چې په کوم ټوت فیس ان نو هغه وې دا کیمیکل دی په دې باندې ځینې باندې ریډ راځي ځینې باندې بلیک راځي ځینې باندې په دا گرین په هر هغه ټوت فیس راځي چې کم یو وې دا کیمیکل دی نه د دوی خدا غا ساينس دی دا تاسو نور هم کتلی شئ د دې ډبې فرنس دا وګورئ او دا وګورئ دا په دې باندې کوم ډسکرپشن وغیرہ دی اپ تاسو بالکل کتلی شئ نو کچان دی استعمال کړی او څوک هم پرس کولګیټ ټوت فیس استعمالی کم کسان کولګیټ استعمالی نه هغوی پکې چارکول ول استعمال کې ښه رزلټ دی زبردست رزلټ دی ما تاسو ټولو ته درخواست چې یاره بهی یو څیز اخلی نو ښه خبره ده چې بهی ښه څیز واخلی تاسو چارکول کولګیټ چارکول ولا نن سبا راغلی دی ښه زبردست بیسټ رزلټ دی او که زمونږ چینل چاندې سبسکرایب کړی نو پلیز زمونږ چینل سبسکرایب کړئ او د بل آیکن د صبح او پلیز ویډیو لازمي لایک ورکوئ. تھینک یو.